کتون کو د ټیم کې زده ضلع باجوړ په ډېر اهم مقام صدیق آباد پټک کې موجود یم چرته چې هسپتال دی او دې هسپتال کې د نشې او د ذهني ناروغو علاج کیږي پر دغه هسپتال چرمین حمید الله مومند سره مصر ولاړ دی د دې ممنون مشکور چې مونږ د ټیم راکو او کتون کو دلته نن یو پروګرام شو یو ډېر تقریب وو چې د باجوړ د هر مکتب فکر خلکو پکې سواغیستا دوی نه بورو چې د هسپتال کله جوړ شو دی غارز او مقاصد سي دي السلام علیکم وعلیکم السلام ډیر مننه باجوړ میډیا وسایل سب تاسو شیل د ستړي راوړه او موږ ستړي تم په خنه درو غته خلکو ته دی تاریخ بیان کا او نن پروګرام شو تاسو په خبرو کې مې چر زما سوچو نیک سوچ دی او دا مې سوچ چې د باجوړ نه دی نشه او پلس د نشې ناروغان روښ شي اب کال اگست 2022 کې باجوړ کې د ناصور یو واقعیا شوی و چې یو ترز ویره پاتې بل ترز یو جره نو بیا لوکل کم ڈی سی وغیرہ ماتا ہوئے چیرا دی باجوڑ تا تاسو یو ادارہ راوڑے دا دسی عذاب دے چی کلا کو پیخور نے اسپتال نے کسان راضی ہو دی باجوڑ لو چتئی نو دی دوران کی دا کاغ کرائم جرم کڑے یہ تمان چر غسی مشین را غسی کسی وجلی کو بی اسپتال نے تو چت کے ویسی نو آغا سا فائدہ نہ کی نو باجوڑ کی دا لوکل اسپتال لے زر پاسی کسان زر جی تمان چاو چاڑا بس منگ لو بھی دے سر باہر حالات کے منگ رو چتو نو دا دا باجوڑ دا پارے منگ ہس ہستڑی کڑے اور باجوڑ خلکو نہ ڈیر خوشحال ہیں الحمدللہ ڈیر دانن جمی کم پروگرام کو تو زما جذبه یو بود وشولا زو بل میش کې دریز لرات لموس په انشاء الله رفت دوه دریز لرازم سایل سیف ډیر مینا راکړه زګی په پیل ځل میو قتل او بلوز او مولا وز شم نه انشاء الله تاسو ته یو مونږ کو دا وطن نه باجوړ د ما وختي چې باجوړ مومند رنگونه یو نو چې رنگونه یو شو نو غور نور نه دي نو دا وطن زمونږ دی او مومند وطن تاسو دی نو دا ستړي به دی وطن نه کو او تاسو بیا بیا مراشي دی پروگرام سونو مریضان راغلی وسه پوری سومره ټیک شوی دی چې غا به عزت کوړه تللی دی خپل کار یې مهنت شروع کړی دلته تاسو کتري کم ریکور پیشنټ هغه هم راغلی 45 نو 50 پور مریضان مو سره چې امریکا ور دي هغه راغلی مو سره چې کم کرنٹ 22 25 کسا هغه مو سره خپل لي او شروع دي نو من کوشش کوی ته یو خریس پانس راوړه بابا یو راغلی هغه بچی کې ورشي نو هم تاسو سو ویل غاډي نو بس دا یو سټډي کو تاسو کوشش ته نو ان شاء الله چې من کم ریکوري کو ډیر بهتر روانه خلک څنګه ریسپانس د پاره ترازی هسپتال خپل خپل مدد خپل خو به انده سه مو خیره زراشته یا زمونږ مسافرونه چې به بار ملکونو کې دي غواړي دا چر زمونږ پیسې دي په نیک کار کې ولګي ډېر هم موقع ده دغه خبرې او پیغام وسول کو مونږ دا وایو چې داخل چې کم دي دا یو ځاپ یخت دي اکثر مین دي راشي ته جاړي هغه ویډیو مونږ شو کول غواړو چې باجوړي عزت ته نو کو یو مور یو کس تاسو د شي په حالاتو کې اکثر غبل لکوي چې دا په یو کس چې کم دي په ځاپ کې پروت دي په ډیر ان پروت دي هغه مونږ را شو ویلم بو دا غو سپیو کو سنت وغیرہ او الله پاک ته ودرو ته ماته وایي چې یو کس شل کال پنځش کرته الله نه فرمان مور پلان نه فرمان اوغه موږ تر هغه لوټی کې ګوندې نه غوړ برس خبر نشته یو واقعي بیان چې تیر سیو زنانو موږ د پیښور نه ډونیشن وکړو هغه په یو پلاتری او فاچیو چې را دات ماتره صدقه ده هغه چې کله هغه اډمټ کو یو لیونی مې هسپتال بازار وشت کو مې اډمټ کو سار له زنانو ټلیفون کو ټلیفون کې جاړي مول څه چل شوی ما ته وځي بیګام یو خوب وخت ما څه خوب وې زه یو کمر کې ملاس ما او یو زما سره چاچی ملاس ته وې زه چې ګورم برخه چت نه دا د مارانو ډکی ویسے چرا شم او گورم دا چت دا ماران ڈک تے نزی چچی تیم چی باشا چچی مجی ماران دی ویسے دا لیٹو لگم دا ماران لڑش ورک شپ دا دا مے بارا نو ہوش دا یو فتو یو غو او نو ک دا خوب دا کٹ کے ما خپل تر په خوب کی درا تا وچ ما تا ډیر سکون ملاوش پرون جتاس کم کار شوی دے ز ډیر ما تا ډیر سکون دا رنگ یو دسی عذاب نه من خاندان نه کسرو چت کو تل تی ریکور کو دا من دا زیات من کوشش کو چاندے ماندے من خپل ما نه وجه من تراول گیا سے اس خو سو س چاند کی یا ڈونیشن یا بتا اس تخکاری بیک ما ہدا کر دیو کو چلا پیغام بس اور کول غواړی تو کی اول پیغام هم چې بل خپل بچی به نظر وساته چې بچی دراوړو راوړل خو آسان دي خو پال نه ګرانه ده خپل بچی پلار کول دا یو عظیم کار ہے تاں تے ہم دین اگٹ عظیم کار نشتا نو دا جی خپل بچی سار غانو ما خامو پی جانا جی بچے میچا سکینی او سکار نو دا رزلٹ تا سوال ان شاء اللہ جستا بچی پلارے من دے سنگ پسنگ والا سمسلوی شپا اورس 24 آور من حاضر ہو جوڑ تے ان شاء اللہ تھینک یو خیر ان شاء اللہ کتون کو تاسو د حمید الله مومند سی خبر او د همو سره ماهر نفسیات تر متبر شخصیت د نورلی سی ملګری شوی دی مننه کو و دې برته و چر با جوړ کې د ذهني مرزونو خلک اسې سمره دي او کو خلک احتیاط تو کې دغه مرز نه څنګه بچ پاتې کې دي السلام علیکم وعلیکم السلام سایل صاحب ډیر زیاته مننه نن شو کې دغه د منټل هیلت باندې اویرنس یو سیمینار یو غهی سیشنو پاره کې مونږه شو کې ډیره تفصیلی خبره وکړلې په سوشل میډیا باندې هم ز اکثر پوسټونه کوم دا ہی خبریں کو ما یا ویڈیو گانے جوڑوں ماں زموں پہ معاشرہ کی دا مسئلہ خو موجود دا
خدا په دې خبره باندې نه پټیږي کومګه وای چې دا مسله نشته مونږ ایکسپټ کوو نو مونږ دا خبره قبول کوو نو په دې باندې دا دغه مسلې خو پچنه خرابيږي یعنی کزه ته سړک په غاړه کې ودرو مو گاډي روان دي ته تم سترګې پټه کا نو گاډي ته تاسو نشي ویلې ته گاډي نه خرابيږي دې مطلب دن نشي گاډي به تر نقصان نظر کې گاډي به نقصان در کې دا غیر پر اهم خبر دا چې تسترګې کولاو کا خپل ځان سایت ټکا ته یو سیف سایت د تپته ولګي سوسایټي ته د مشري خلکو ته او د مشري څومره معتبر خلک دی که زمونږ انتظامیه ده او که نور څومره خلک دي هغوی ته پکار ده چې هغه په دې شیز باندې یو جوار نظر واشي هغوی دې سترګې کولاو کړي ځکه چې دا مسله شته دی خو قبلول غواړي صرف او چې کله د مسلې قبلوالی کله پیدا شي نو بیا مونږ مسله حل کولو طرف ته ځو تر څو پورې چې مسله مونږ قبول کړې دي چې مسله موجود ده تر هغه پورې مونږ علاج نشو کولی نو اول خو به دا خبره قبول کول وي قبول کول نو وروسته بیا مونږ د علاج په طرف باندې راځو پیغام بس ورکړه ډېر اهم موقع ده پیغام ډېر مهم دی پیغام دا ورکوم چې خپلو خوږو بچو ته ورونو ته او خپلو ملګرو ته هغوی ته د اهمیت احساس ورکړي هغوی ته دا ووایي چې ته زما لپاره څومره اهم یې د هغوی نه تپوس کوي د هغوی د صحت په حواله د هغوی د ذهني صحت په حواله ستا طبیعت څنګه دی ستا مزاج څنګه دی ستا موډ څنګه دی د هغوی نه هغوی ته د اهمیت احساس ورکړي نو مونږ به د منشیاتو او د نفسیاتو د مسلو ډېر حده پورې مخه ونیسو تھینک یو جی کتونکو دا انور علی صاحب ماهر نفسیات یقینا ډېر ښایسته پیغام یې شامل کړو تاسو بیک ګراؤنډ کې ویډیوز مو کتل فوټوز مو کتل یو ډېر ښکلی تقریب و چې سر ته ورسېده زه یقین لرم چې دې اهمیت زموږ ټولو سره دی په کار چې مونږ په شریکه دغه لعنت نه در غرمزونو نه ځان بچو سدود الله پامان.